څه باندې 400 ورځې کېږي چې په افغانستان کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې تړلې دي. اسلامي امارات مشران وایي چې تر امر ثاني پورې له شپږم ټولګي پورته نجونې کورو ته استول شوي دي او دوی کوشش کوي چې یو چاپیریال ورته مناسب چاپیریال ورته رامنځته کړي او له هغې وروسته به نجونو ته اجازه ورکړي چې له شپږم ټولګي پورته هم دوی خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. د دې ترڅنګ په دې وروستیو کې یو لړ کمپاینونه هم پر لاره اچول شوي دي. په اجتماعي پاڼو کې همدا ډول حضوري او هغوی هم د دې غوښتنه کوي څومره ژر چې کېږي باید د نجونو پر مخ له شپږم ټولګي پورته د ښوونځیو دروازې خلاصې شي. دا چې اساسي ستونزه مشکل په څه کې ده، دغه کمپاینونه به تر کومه ځایه پورې ځای ونیسي او د دوی غږ به واورېدل شي او په افغانستان کې به له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي. نن په دې خپرونه کې د همدې موضوع په اړه باندې بحث کوو. سلام وخت مو بخیر، زه ذبیح الله سادات یم او تاسو له طلوع نیوز نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی سید ذاکر الله هاشمي، د پوهنتون استاد عبید الله بهیر او د پوهنتون استاد ذکي الله محمدي. تاسو ته ښه راغلاست، خونې ته بخیر راغلی. اول راځم بهیر صاحب، تاسو هم څو ورځې کېږي چې یو کمپاین پر لاره اچولی دی چې د هغو ښوونځیو په اړه یا د هغو زده کوونکو په اړه، نجونو زده کوونکو په اړه چې له شپږم ټولګي پورته زده کړې دوی ترسره کوي. څه باندې 400 ورځې کېږي تر اوسه پورې دوی ته اجازه دې نه ده ورکړل شوې چې دوی خپلې زده کړې ترسره کړي. په لومړي سر کې که راشو د دغه کمپاین په اړه باندې درنو دوستانو ته معلومات ورکړئ. موخه او هدف مو څه ده او اصلي اساسي شعار مو څه ده؟ په افغانستان کې بدبختانه اول خو مننه د دعوت نم سادات صاحب، تاسو درانه لیدونکو ته سلامونه. افغانستان کې بدبختانه د کمپاین لفظ ډیر بدنامه سوی داسې یا خو درغلي او انتخاباتو سره منسوبیږي یا خارجي اجنداو سره منسوبیږي. موږ دا بس یو هڅه وه، دوستان سره یو ځای سولو او غوښتلو م یو غیر سیاسي کمپاین په مخه بوځو. دا یو رسنیز کمپاین ده. موږ غواړو چې مختلف اطرافو باندې غږ وکړو. نړیوالې ټولنې نه دا غواړو چې دا قضیه دې نوره نه سیاسي کوي، په دې باندې دې به حیث یو سیاسي آله استفاده نه کوي او غواړو چې د امارت اسلامي چارواکو ته دا ووایو چې مکتبونه دې خلاص سي او که ستونزې وي نو دا ستونزې دې موږ ته ووایي. په دې ستونزو کې به موږ ورسره مرسته وکړو. نړیواله ټولنه مرستو ته تیاره ده او اخر نتیجې ته دا ورسېږو سبا ته داسې نه وي چې د موږ میندې بېسواده پاتې سي او دې سره یو پوره مجتمع د افغانستان ضرر خوري او اقتصادي ضرر خو یې بیل ده. نو که تفصیل ته وګورې نو د ګټې ډیرې کمې دي په مقابل د نقصان سي. دغه کمپاین په ټولنیزو پاڼو کې ترسره کیږي، په حضوري شکل سره هم تصمیم لرئ چې د خلکو په منځ کې یا هم په ولایتونو کې دغه کمپاین په لاره واچوئ تر څو اسلامي امارات مشران هم دې ته متوجه شي او ستاسو غږ واوري؟ اول خو اوس لپاره خو موږ ټولنیز رسنیو کې بحثونه رامنځته کړي دي. موږ دا یوه هفته کمپاین کې هره ورځ مختلف موضوعات په اړه بحث کوو. پرون هم ډېر درانه میلمانه لرلو چې بحث د حقوق بشر په اړه، چې آیا د حقوق بشر یو بل لفظ داسې عموما غرب سره منسوبیږي، خو موږ د یو انساني حق په توګه بحث کوو د تدریس په اړه. نن هم بحث په دې ده چې آیا دیني او دنیاوي علومو په منځ کې توپیر شته که نشته. دې کې دیني علما راغوښتي دي د دې په اړه بحث وکړي. نو هره ورځ مختلف موضوعات دي. بیا به ګورو چې دې نه اخر څه مرتبه کیږي او که وکولی سو که رښتیا هم دا وي او کلتوري خنډ وي د مکتبو خلاصولو په لارې کې، نو د هغې په اړه موږ کار کولو لپاره تیار یو. خو که په موږ غږ وسي او موږ ته دا روحیه راکول سي چې رښتیا هم غواړي دوی دوست چې دا بندیز ایسته کړي. بهیر صاحب، تاسو خپله د پوهنتون استاد یاستئ، د امریکایي پوهنتون استاد یاستئ او تاسو پوره تجربه په دې برخه کې لرئ. څه باندې 400 ورځې کېږي، داسې ویل کېږي 414 ورځې کېږي چې د نجونو پر مخ، البته شپږم ټولګي پورته، د ښوونځیو دروازې تړلې دي. اساسي علت یې تاسو پیدا کو. د امارات مشران خو مختلف دلایل وړاندې کوي. څوک په نصاب کې مشکل ویني، حتی ځینې وایي چې دا کلتوري مشکل دی او ځینې نورو موضوعات ته، ترانسپورتي مشکلات ته اشاره کوي. اساسي مشکل تاسو پیدا کو، ولې د نجونو پر مخ تر اوسه دروازې تړلې دي؟ سادات صاحب، دا ډېر مهم سوال ده. د دې په اړه موږ ټول دا 400 ورځې فکر کړی ده. اول خو دا ده که د نصاب جنجال وي، خو دا نصاب خو هلکان اوس لولي په مکتبو کې، نو دا نصاب ولې د هلکانو لپاره ښه ده، نجونو لپاره ښه نه ده. که دا قضیه فرهنګي وي،
خو امارت اسلامي خو به حیث یو نوی نظام ډېر داسې ښه ګامونه واخیستلو چې په افغانستان کې کوم رواجونه چې غیر اسلامي و غیر افغاني و مثلا په نجونو باندې غش کول دې په اړه ډېر زر اقدامات واخیستلو نو که دا یو فرهنګي خبره وي او نو دا فرهنګ خراب فرهنګ نو دې په لاړې باید یو کار وسي باید تغییرات راولړ سي که دا خبره لوجستیکي جنجال وي خو ځینې ولایتو کې خو مکتبونه باز دي ځینې ولایتو کې نه دي که مالي جنجال وي خو د نړیوالې ټولنې باندې غږ وکړي نن د موږ تاسو طبي سکتور ټول د نړیوالې په مرستې باندې چلیږي او اخره ما خبره ده چې دا یو ډېر مسلم حق ده او ډېر علما همداسې وایي چې که اخر هم ګوري دینی استدلال سي هم سوی ده تاسو به د وزیر د امر بالمعروف و نهی عن المنکر خبره وینا اورېدلې وي چې هغه وایي چې مصالح و مفاسد خبره ده او دلته دا خبره مباح ده او امیر المؤمنین دا حق سلب او دوی چې دا علمي خبره هم ده نو اوس خبره دا ده که د مصالح و مفاسد ته ګورو خو پانتونو ته خو نجونې روانې دي که رښتیا هم فساد د دې له منځه راځي نو ولې پانتونونه نسته ولې بعضې ځینې ولایتو کې مکتبونه سته ځینې ولایتو کې نسته ګوري مکتبونه بند نه دي فقط دا ده چې ځینې ولایتو کې بند دي او غرب له دې نه داسې استفاده کوي غرب جنګ بایللی 20 کلن جنګ یې طالبان ته بایللی هغوی هسې هم نه غواړي طالبان قبول کړي خو دا بهانه ورکول چې هغوی سبا ته کیني په رسنیو کې او دا وایي چې افغانستان کې مکتبونه بند دي ولې دا بانه موږ په لاس ورکو ولې نن یو اسلامي نظام نه موږ ګټه نسو اخیستی ډېره زیاته مننه کوم بهیر صاحب انشاءالله بېرته تاسو ته راګرځم هاشمي صاحب د بهیر صاحب خبرې مو واورېدې او د دې ترڅنګ څو ورځې کېږي چې په ټولنیزو رسنیو کې یو کمپاین پر لار اچول شوی دی او له اسلامي امارت څخه دې غوښتنه کوي څومره زر چې کېږي له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي او یا هم هغه مشخص علت خلکو ته ووایي چې د څه پر اساس باندې تر اوسه پورې څه باندې 400 ورځې نجونې له زده کړو څخه بې برخه پاتې دي البته له شپږم ټولګي پورته که راشو په دې باندې بحث وکړو ولې اسلامي امارت په دغه څه باندې 400 ورځو کې په دې ونه توانېدو چې هر مشکل کوو هغه مشکل یې حل کړی وی او له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ یې د ښوونځیو دروازې پرانیستلې وی الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سادات صاحب تاسو ته بهیر صاحب احمدي صاحب ته تاسو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم ما خو څو ورځې مخکې په دا تودو بحثو کې دا خبره کړې او 15 ورځې زه یو څه مصروفه وم او ما دا خبره کړې ده چې دا بحث ولې موږ نه پرېږدو یعنې په دې خاطر نه پرېږدو چې اوس فی الحال خو زموږ دغه تعلیمي کالم ختمېدونکی ده ولې موږ دا نوی کال ته د امارت اسلامي مسؤلینو ته یا هغه زعماو ته دا حق نه ورکوو چې دوی دا خپل هغه راتلونکي کال ته موږ وګورو چې دوی د راتلونکي تعلیمي کال په شروع کې څنګه کېږي په دې خاطر لکه بهیر صاحب چې مو ویل محمدي صاحب هم ویل چې دلته پانتونونه چالان دي خپل درسونه زموږ خویندې وایي د شپږم ټولګي چالان دي دا یو کال که کومه سکتګي په دې له شپږمه تر 12مه راغلی یو څه فرصت دا خلکو ته ورکو نوې ادارې ته ورکو ستونزې دي دا ستونزې که دوی په بار بار نسي ویلی یا ټولو خلکو ته نسي ویلی دا یوه ځان ته بحث ده اما ولې ستونزې ونه شو ویلی هاشمي صاحب اقلا ستونزې خو د ملت سره شریکې شي یو څوک په دې پوه شي چې ولې د نجونو پر مخ له شپږم ټولګي پورته ښوونځي بند دي ګوره امارت اسلامي بار بار که ستونزې بیانوي بیا په هغو ستونزو باندې خلک نیوکې کوي چې نه دا ستونزې نشته خو زه دونه وایم ګورئ آیا موږ په افغانستان کې د دغه کمپاین ته څونه ضرورت لرو آیا موږ تر دغه مهمې خبرې له دې جاته زه له دې جاته نه وایم چې زه د تعلیم مخالف یم زه له دې جاته وایم چې موږ تقریبا د تعلیمي کال نهایت ته رسېدلي یو دا که کمپاین موږ په خود کې یا تر حمله مخکې شروع کړو بهتره ده تر دې چې دا اوس وکړو اوس موږ په خپله داسې مشکلات لرو دا بهیر صاحب ته معلومات شته ګوره موږ اقتصادي مشکلات لرو امریکا په موږ باندې بندیزونه لګولي دي موږ مخابراتي شبکو باندې مشکلات لرو موږ په نورو شیانو باندې مشکلات لرو چې غرب له موږ سره ظلم کوي او د موږ مسلم د بشر حقوق مسلم شیان دي چې په موږ باندې منع کړي دي د افغانستان پیسې بندي کړي دي پرته له کوم قانوني مجوز پرته له بین المللي مجوز یو استبدادي کار کوي یو د غلو کار کوي دا د موږ پیسې بندي کړي دي د دې لپاره ولې موږ کمپاین نه کوو یعنې دا کار امریکا کړی دی موږ د هغې په بدل کې د نجونو پر مخ دروازې د ښوونځیو تړلي دي دا خو فکر نه کوم قوي داسې نه ترجمه کوي ګوره دا به نه داسې نه ترجمه کوي خو همدغه معنا ورکوي سادات صاحب موږ په دې رقم سره نه وایو چې دا د هغو په مقابل کړی زه د افغانانو ته وایم
چې موږ د غرب په پلوي کې ولې هغه شی چې هغه خلک خوښوي هغه فشار راولي موږ ولې بالمقابل د هغه په مقابل کې یو داسې عکس العمل نه کوو چې د موږ نور تر دغه ډیر مهم مشکلات دي د دغه دپاره یو 4 میاشتې 4 میاشتې وخت لرو امارت اسلامي مسؤلینو ته به لکه چې خپل بیان کړل مجاهد صاحب دا خبره وکړله چې موږ په دې باندې کار کوو یو 3 میاشتې یا 4 میاشتې د ذمې پاتې دي دا فرصت ورکو موږ له غرب سره نور مشکلات لرو چې دغه دپاره کمپاین شروع کوو زه لنډ مثال درته وایم موږ د غرب په باره کې سبانه‌جویي کوي خدای پاک موږ ته لنډه راخلاصه کړې ده ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم دا خدای پاک رسول دی خدای پاک ته وایي چې لتا چې یهود او نصارا تر هغه پورې لتا چې نه راضي کیږي مګر ته د دې ملت قبول کی یعنی یا يهودي سي یا نصراني سي زه لنډ مثال درته وایم قطر یعنی په عمومي توګه باندې ټول عالم اسلامي بما فيهم قطر چې قطر ده د غرب هر خبره منلې ده د تعلیم په څنګه کې د میډیا په څنګه کې دغه سره واخله وزیران دي ښځې هلته تمکین د ښځو لري خو نن ورځ ته د اروپا دا ټوله میډیا راواخله له جرمني راواخله تر خود امریکا پورې تر خود فرانسې پورې چې د دې لپاره چې همجنسبازانو ته په قطر کې اجازه په فیفا کې نه ورکوي نو په هغه باندې څنګه بدې حملې روانې دي معنی دا د ګوره د همجنسبازي په اسلام کې ناروا ده عالم اسلامي اکثر حتی روسیا منې کړې ده خو په دې خاطر باندې چې هغه کار نه کوي غرب لاغه چې سوء استفاده کوي ټول اخبارات ټول میډیا ټول شیان سدي ویب سایټونه سی وګوري د دې د ټویټر اکاونټونه سی وګوري د دې د فیسبوک اکاونټونه سی وګوري ټول په دې باندې حمله کوي سره لدی چې هر شی ورسره عمل کړي حتی تر دې اندازې پوري چې په ټول شرق میانه کې د امریکا ګټرین پایګه په قطر کې آیا موږ د ملت غم چې دا 10 کاله په دې ور کې سوځېدلی ده موږ له دې کابل څخه ووځو چې دا څونه مشکلات موږ لرو آیا ټول مشکلات د موږ د ښځو په تعلیم کې ولاړ ده اما هاشمي صاحب په بخښنې سره تاسو ګوره اشاره وکړه یهود او نصاراو ته په یهود او نصاراو په د اولادونو پر مخ د ښوونځیو دروازې نه دي تړل شوې د افغانانو همداوس د افغانانو پر مخ باندې دغه کار شوی دی یهود به هر څه کوي اما د افغانانو توقع غوښتنه د اسلامي امارت څخه دغه ده چې اولادونو ته یې د تعلیم زمینه برابره کړي بابرته غوږ ونیسه زه د اقتصاد استاد یم د اقتصاد متخصص یم دا نن چې موږ ټول مکتبونه دا اوسنۍ حالت کې دغه د الیکانو یا د شپږم صنفه د مکتبونه څخه خلاص دي چې څونه کمی دی په معاشونو کې لري څونه کمی دی د تعلیمي په وسایلو کې لري سبا د نجونو مکتبونه هم خلاص شي آیا د افغانان د دې حق نه لري چې د دې کمپاین وکړي چې د افغانستان پیسې باید خلاص شي د افغانستان بانکي سیستم سنکشن باید لري شي د افغانستان په مسؤلینو باندې بلاک لیست باندې لګیدلي په غیر حق باندې نه پرېږدي سفر وکړي آیا دې شیانو کمپاین ته ضرورت لري که دا شیانو ته چې بار بار د موږ مسؤلین موږ سره وعده کوي چې دا کار موږ حل کوو دا ستونزې موږ حل کوو او دا مکتبونه پرېږدو بس د امریکا او د غرب او د یهودو د نصارا اعلی ګرځېدلي د هغه له کمپاین سره کمپاین کوو د هغه له غوښتنې سره غوښتنه کوو حال دا ده چې زموږ حق په کوم ځای کې ضایع شوی ده باید په دې کې سوچ وکړو موږ خو دغه مسؤلین بار بار راته وایي چې موږ دا ستونزې حل کوو دا مکتوبونه شروع کوو موږ به اوس کومې ستونزې هاشمي صاحب ستونزه معلومه نه ده ښوونځی شته ښوونکي شته دي نصاب شته دی کتاب قلم ښوونځي جدا ستونزه شته نه ستونزه څه شی ده چې هغه حل شي سعادت صاحب محترمه دا اوس چې تا ته اعلان وکړي چې سبا د نجونو مکتبونه خلاص دي بیا به دا ټول خلک دا اعتراض کوي چې اوس خو تعلیمي کال ختم ده اوس امتحان ولې واخیست اوس دې ته ولې پرېښود زه تا ته وایم د ټول تعلیمي کال میاشت پاته ده یو میاشت پاته ده آیا دا کمپاین به څه نتیجه ورکړي پرته له دې چې د افغانانو اذهان خراب کړو پرته د دې چې د غرب او د میډیا لورۍ وکړو پرته د دې چې له افغانانو سره کومک وکړو مننه هاشمي صاحب کور د ودان بیرته راګرځم بهیر صاحب څه وایي د تاسو د خبرو په اړه باندې کومنټ ورکوي محمد صاحب د امارت اسلامي یو ډېر لوړه پورې چارواکي ډېر ښه مثال ورکو ویلو چې کله چې مړۍ خوړل تا ژوند لپاره ډېر اساسي وي او یو خارجی درته وایي چې مړۍ دې وخوره د مطلب دا نه ده چې ته مړۍ له لاسه پرېږدې او ځان به وزنې یعنې د هاشمي صاحب د خبرې مثال دا ده چې نجونو د مکتبو لپاره تقاضا مه کوئ ولې چې غرب هم دا تقاضا کوي که نه خو هماغه تا ښه اشاره وکړه چې افغان نجونې
تقاضا کوي دا د غرب تقاضا نه ده. او بل موږ دا کمپینونه ډېر چلولي دي. موږ د افغانستان د پیسو په اړه کمپینونه چلولي دي. موږ د افغانستان د اوسني سیاسي بنبست په اړه خبرې کړي دي. نو یعنی خبره دا ده چې یو شی مهرباني هاشمي صاحب. بهیر صاحب محترمه، زه تا ته داسې نه وایم چې تا کمپاین مه کوه. زه تا ته وایم د خود په میاشت کې وکوه چې حمل ته یو میاشت پاته یي چې د تا کمپاین نتیجه ورکړي. اوس پرته له دې چې ته د اذهان مغشوش کې، پرته له دې چې د خلکو ذهنیت خراب کې، پرته له دې چې د غرب رولای وکړي، هېڅ نتیجه نه ورکړي. اوس موږ له ژمي سره را روان یو، موږ اقتصادي مشکلات سره مخامخ یو، د موږ پیسې کنګل شوي دي، د موږ بانکي سیستم کار نشي کولی، د موږ پاسپورټونه نه راپرېږدي چې دلته راورسېږي، موږ نور مشکلات لرو. ولې موږ دا سوچ نه کوو؟ دا بهیر صاحب په خپله استاد د پوهنتون ده. زه له تا چې کوم چې دا اوس سبا امارت اسلامي اعلان وکړي چې د ښځو مکتبونه خلاص دي، اول ته اعتراض نه پرې کوي چې په دې یوه میاشت کې به دا خلک څه وایي؟ نه نه کوم، نه کوي اعتراض. دا امارت دا کار وکړي، هېڅوک اعتراض نه کوي. ډېر زیات هرکلی وکړم. هرکلی کوي، ټول به هرکلی وکړي. هاشمي صاحب ګوره، په منجمنټ کې یوه قاعده ده، په اداره کې یوه قاعده ده چې ټایم ډېر مهم ده. د تا کمپاین به برحق وي، د تا غوښتنه به برحق وي، خو ټایم دې غلط ده. اما ټایم څنګه مهم دی؟ 400 ورځې مو د خلکو په اولادو باندې د مکتب دروازې تړلې دي. هاشمي صاحب خو دا خو ټایم بسته دی د خلکو عمر تباه شو. سعادت صاحب محترمه، سعادت صاحب، موږ د یو سیاسي مبارزې په لړ کې روان یو. موږ باید د امارت اسلامي د مسؤلینو د حکومت پلوی وکړو، تر هغه چې موږ خپل حقوق له غرب څخه حاصل کړو، بیا په خپل وخت باندې باید یو شي داخلي شي. د ډېره زیاته مننه کوم هاشمي صاحب. کور دې ودان خیر سي. دا ټایم یې اوس ټایم نه ده. نو سلامت اوسئ. محمدي صاحب د مېلمنو خبرې مو واورېدې. هاشمي صاحب یو موضوع ته اشاره وکړله. دوی ویلې چې اول باید دغه پوښتنه وشي چې کمپاین ته په اوسنیو شرایطو د افغانستان وضعیت ته په کتو سره دغسې کمپاین ته څومره اړتیا ده. دوی وایي چې کمپاین مو ډېر بې وخته پیل کړی دی، یا دا کمپاین باید په هود کې پیل شوی وای. اما اندېښنې د خلکو دغه دي چې داسې نه وي چې راتلونکی کال هم امرساني پوره نه شي او له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ بیا د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي. بسم الله الرحمن الرحیم. هاشمي صاحب ته، سعادت صاحب تاسو ته، بهیر صاحب ته، ستاسو درنو لیدونکو ته سلامونه. د هر څه وړاندې ګوري سعادت صاحب، هاشمي صاحب ښه اشاره یې وکړه. خو زه دا وایم که چیرې اوس وخت لپاره دا مکتبونه خصوصي ګورئ، زموږ ټولې ستونزې حل کېږي. هاشمي صاحب وایي چې په موږ باندې بندیزونه دي. د بندیز علت څه دی؟ وایي تاسې مکتبونه پرېږدئ، موږ به تاسې باندې بندیزونه لرې کوو. د اقتصادي ستونزې چې موږ تاسې لرو، دا ټول مسؤلیت دا ټوله ټولېږي په همدغه ښوونځیو باندې. زه دا نه وایم چې ښوونځی موږ ته مثلا مهم نه دی یا بله موضوع مهم ده، ټول موږ ته مهم دي. علم ډېر مهم دی، د هر څه نه مخکې موږ ته علم مهم دی. اما دوی وایي لومړیتوب کې نور موضوعات دي. افغانستان له ډېر سخت اقتصادي کړکېچ سره مخامخ دی. د افغانستان پیسې کنګل شوي دي. دې ته ورته د اسلامي امارت مشران په تور لیست کې دي. دې په اړه باید کمپاین وشي مخکې له دې چې د ښوونځیو په اړه کمپاین وشي. سعادت صاحب، موږ ارواپوهنه کې یو قاعده لرو. قاعده دغه دی، وایي کله چې تاسې یوه ستونزې سره مخامخ کیږي، تاسې د دې ستونزې علت پیدا کړئ. دا ستونزه په څه کې دی؟ علت یې څه دی؟ اوس موږ پیسې کنګل شوي دي، علت یې څه دی؟ موږ په رسمیت نه پیژندل کیږو، علت یې څه دی؟ په موږ باندې بندیزونه دي، علت یې څه دی؟ موږ باید علت پیدا کړو. د علت هماسې علت مه پرېږدو، باید د علت حل سي. که چیرې موږ د علت حل کړو، ټول حل کیږي. مثلا زه دا وایم نړیوالو دغه پلمه چې دی عموما چرخیږي په دې باندې بشر حقوق دلته تامین شوی دی. بشر حقوق ستا نسته، تاسې باید راپور ولرئ، تاسې باید دقیق معلومات ولرئ. کله چې نړیواله ټولنه په تاسې باندې غږ کوي چې په افغانستان کې بشر حقوق تر پښو لاندې کېږي، تاسې وایي دغه دی موږ بشر حقوق مراعات کوو. که د ښځو حقوق دی، که د نارینهو حقوق دی، که د ځوانانو حقوق دی، که د سپین ږیرو حقوق دی، ټولو حقوق، بشر حقوق عموما ټوله په دې راټول شوی دی چې بشر نوم یې چې انسان اوسیږي په دې باندې ټولېږي. که ځوان اوسیږي، که سپین ږیری اوسیږي، که ماشوم اوسیږي، که ښځه ده، که نر ده. دا یوه خبره. بله خبره دی نړیوال په موږ باندې همدغه بندیزونه چې تاسې مکتب پرېږدئ. زه دا وایم کله چې موږ مکتب پرېږدو 400 ورځې کېږي څه باندې، تقریبا 15 ورځې 2 هفتې ډېرېږي.
اوس ولې وخت نه دی که چیرې حد اقل اوس مکتبونه پیل سي د خلکو ته یو امید پیدا کیږي چې تر امر ثاني پورې موږ منتظر نه یاستو امید پیدا کیږي چې کال ته به موږ تیار مکتبو ته ځو یوه خبره بله خبره دا دی کیدای شي مثلا دغه اقدام چې امارت اسلامي وکړي دا ښوونځی پیل کړي دا د دې لامل سي چې د غرب یو عموما د نړۍ اړیکې د امارت اسلامي سره ښه سي ځکه دوی به ورته ووایي چې موږ دا د موږ مکتبونه د غرب لپاره نه پرېږدو زه دا وایم امارت اسلامي مسؤلین ته وایم ځان ته وایم زه افغان یم د دې دولت یم حق لرم مسؤلیت لرم موږ نړۍ ته باید دا روحیه ورنکړو چې دا مکتب ما ستا خاطره پیل کړه زه دا وایم مکتب زه خپل ځان لپاره پیلوم زما لپاره ډېر مهم اصل دی که زه نن ښوونځی ولرم زه باسواده ډاکټر یې لرم زه باسواده انجینر یې لرم زه باسواده ډاکټر او انجینر لرم دا پروژې چې موږ پیلوو چې انجینر ونه اوسېږي کولی سي موږ روغتون جوړوو چې روغتون کې ډاکټر ونه اوسېږي کېږي موږ یو ښوونځی جوړوو چې په ښوونځی کې استاد نه کېږي د سږ کال کانکور چې کله واخیستل سو دا یو امید سو د نوې ځوان نسل ته امید سو باور وکړي سعادت صاحب زه دا وایم په خدای چې زما د هیله پیدا سو د دې لپاره چې اوسنی وخت کې خلک ډاکټرا چې لري هغه هم هغې ته اعتکاف څه نه کوي بسنه نه کوي هغه غواړي پی ایچ ډي وکړي نور پروفیسوري هغه مرتبې ته ورسېږي موږ د 12 نه فارغ سو هېڅ معنا نه لري او دغه د 12 حق هم موږ نه اخیستل سوی دی ځکه غواړم ماستري ووایم ځکه غواړم لیسانس ووایم ځکه غواړم ډاکټرا ووایم زما لپاره شرط همدغه مکتب دی دا مکتب پرېږدئ چې موږ خپل راتلونکي باندې پوه سو یوه خبره بله خبره دا دی که دا مکتب پیل سي اوس وخت لپاره امید پیلېږي یوه خبره بله خبره دا دی موږ کال ته تیار آماده یاستو امارت اسلامي به تیار آماده اوسیږي د دې لپاره بودیجه به مختص سي او دا ټول عموما دا د نړیوالو بهانې به هم پیل سي دا ژمي موږ راتلونکي ژمي لرو باور که ډېر سخت دی یعنې ستاسو په نظر باندې په اوس کې شته وخت د دې دپاره مناسب وخت بولئ چې دا کمپاین چې بهیر صاحب دغه پیل کړی او د هغې نورو ملګرو دوستانو دغه کمپاین په لار اچولی دی چې مخکې هاشمي صاحب اشاره درلودله چې دې وخت اوس نه دی یعنې په اوس وخت کې ضرورت دی دا ډول کمپاینونو ته او د افغانانو حق دی ولې نه دی دا زمونږ حق دی دا زما انساني حق دی زه دا وایم انسان لپاره الله حق ورکړی دی ته تعلیم وکړه ته خپله ښه او بده لاره پیدا کړه زه دا نه وایم چې اوس وخت نه دی هر وخت دی خو حد اقل زمونږ دا غږ خو واورېدل سي که بهیر صاحب دی که نور دی دا ټوله نړیوال وایي چې مکتبونه پرېږدئ خو حتما په دې مکتب کې څه خبره خو شته که د افغانان وایي افغانان د خپل راتلونکي لپاره وایي تاسې باور وکړئ زما کشره خور ده هغه مکتب ته ځي او مشره خور مې نه ځي دونه افسرده سوی دی روحي تکلیف ورته پیدا سوی دی دا خامخا باندې په ټولو انسانانو باندې تاثیر کوي په ما تاثیر کوي ټولې زموږ خویندې مکتب ته دې لاړې سي یا زموږ خویندې پوهنتون ته دې لاړې سي او زما خور چې کور کې قرار ناست دی ښه استعداد هم لري ښه باحجاب هم ده ښه مسلمان هم دی الحمدلله نو د دې لپاره ستونزه څه دی زه دا وایم هر وخت چې موږ وغواړو یو ښه کار لپاره اقدام وکړو بهترین وخت دی که اوس وخت لپاره حد اقل پیل سي دا هیڅ کار چې ونیسي چې پیل نسي ښه دی که پیل سي اوس که بیخي پیل نسي که دا یو میاشت هم پیل سي دا د ټولو لپاره ښه دا ټولو آماده کېږو عموم اساسي هدف دغه دی زه هاشمي صاحب ته وایم چې هاشمي صاحب ګورې ملت حق لري چې مدني هغه خپل غږ تاسو ته ورسوي زه د اول نه اوسه پورې د نظام چې نظام چپاسي مخالف یم خو د دې مخالف نه یم چې نظام ته باید موږ مشوره ورکړو موږ باید نظام سره کینو نظام موږ ته باید ارزښت ورکړي ما ماستري کړی دی ما لیسانس ویلی دی زه د پوهنتون استاد یم بهیر صاحب د پوهنتون استاد دی دلته په زرهاو موږ کدرونه لرو د دې کدرونو نه باید ګټه واخلو په دې کدرونو باندې مصرف سوی دی دا کدرونه خپل ځان باندې څومره پانګاچونې کړي دي څومره سختیګانې موږ ګاللې دي د دې لپاره چې موږ یو موقف ته ورسېږو ډېره زیاته مننه کوم محمدي صاحب کور مو ودان سلامت اوسئ بهیر صاحب لکه څنګه چې هاشمي صاحب هم اشاره درلودله یو خو یې چې وخت مو هغه کړی دی غلط کړی دی چې دا وخت د کمپاین دپاره نه و یوه میاشت مخکې د ښوونځیو د خلاصون نه که دغه کمپاین په لاره اچول شوی وی ښه نتیجه به ورکړې وی او بل ویلي چې دا یو ډول غربي رنګ د ځان سره لري آیا په رښتیا هم دغسې څه دي اول خو دا کمپاین نن نه ده شروع سوی دا کمپاین اول ورځ د ښوونځیو په اړه په دروازې بندې سوې په هماغه وخت کې دا کمپاینونه شروع سولو اوس موږ فقط یو منظمه برنامه ورته جوړه کړې ده د یوه هفته برنامه ده او دغه به دې نه بعد هم جاري ساتو نو که د هاشمي صاحب اندېښنه دا وي چې دا کمپاین اوس غلط وخت ده او بل وخت کې باید وسي موږ به دې ته ادامه ورکړو تر هماغې وخت پورې چې
هغوی ترېنه خوشحاله وي. او بل دا روحیه ښه روحیه نه ده په افغانستان کې، دا پردي کول، دا هر شی باندې غربي ټاپه لګول او هر یو نظر چې ما سره موافق نه وي دا غربي نظري. ګورئ ولې دا بحث افغاني کوو نه؟ زه نن دلته په افغانستان کې ناست یم، زه خو له خارج نه لګیا یم نه غږېږم، نه ماته څوک د خارج نه پیسې راکوي زه دا خبره وکړم. او قضیه خو زه خو دا نه وایم چې غرب خوشحالولو لپاره مکتبونه خلاص کوي، زه د موږ نجونو مستقبلو لپاره دا دروازې خلاص کوي. ولې د اسلامي امارت د ستونزو مشکلاتو دپاره کمپاین په لاره نه اچوئ؟ دوی اشاره درلودله شته سرپرست حکومت په ډېرو اقتصادي مشکلاتو کې دی، پیسې کنګل دي، نومونه یې په تور لیست کې دي، څوک تعامل هغه ډول لازم تعامل نه ورسره کوي، هېڅ هېواد تر اوسه په رسمیت نه دی پیژندلی سرپرست حکومت. دوی وایي چې دغه لومړیتوبونه دي، اول باید د دې په اړه باندې کمپاین سادات صاحب که اوس تی په ګوګل کې د ما نوم ولیکئ نو د واشنګټن پوسټ نه نیولی تر ګارډین پورې ما مقالې لیکلې دي، نړیوالې ټولنې مې دا تقاضا کړې ده چې امارت اسلامي چارواکو سره دې کینی او تماس بغیر قضیې نه حل کیږي. که نن تاسو د ما نوم سرچ کوئ تاسو به وګورئ چې د افغانستان د کنګل سوي پیسو په اړه ما چیرته بحثونه کړي دي او څومره مې دا قضیه مطرح کړې. دې ته په انګلیسي کې موږ وټ اباوټزم وایو، یعنې سادات صاحب ته یو ښه خبره کوې، زه نه غواړم تا سره موافق سم، بیا درته وایم ولې هغې قضیې ته وګورئ، ولې هغې قضیې ته. اساس د قضیه دا ده چې دا بحث افغانستان داخل کې پاته کوي، دا خارج کې خلک دا غواړي دا بحث ما او تا نه واخلي. ډېر زر بیرته راګرځم بهیر صاحب، د لیدونکو لنډه دمه لرو. بیا هم ښه راغلاست. مهرباني بهیر صاحب. نو موږ تقابل نه کوو. ګورئ دا غیر سیاسي څیز ورته لفظ وایم، دا دې لپاره نه ده چې موږ د امارت اسلامي چارواکو په مقابل کې دریځو یا زه هاشمي صاحب سره کوم تقابل لرم. دا د موږ ټول یو مشترک هدف ده چې موږ په ورته کار کوو. نن چې په غرب کې هغه منفورې سیاسي سهرې د ما او تا نمایندګي کوي، هغه په همدې اساس یې کوي چې هغوی درته وایي ته مکتبونه نسې خلاصولی، زه تا سره نه کښېنم. ګورئ دلته یو اساسي قضیه دا هم ده، هاشمي صاحب دې ته اشاره وکړه چې هغوی اقتصاد لوستی ده. په اقتصاد نگاه نه واشنګټن پوسټ مقاله پرون لیکلې وه، هغوی دا ویلي وو چې امارت اسلامي ډېرې ښې هڅې شروع کړي دي چې غواړي ښځې ډاکټرانې په افغانستان کې زیات سي، خو تا ښوونځیو نه نجونې لګیا دي نه فارغېږي، نو خپل ځان لپاره یو خنډ جوړ کړی ده. بلې خواته ملاله فنډ راپور نشر کړی و چې میلیونها ډالر د افغانستان اقتصاد نه لګیا دي ضایع کیږي که موږ دا نجونې په مستقبل کې په کار ته رانسي او یو وظیفه ونه لري او ډېر په اساس کې یو مور سي تعلیم ونه لري، د هغې په فامیل باندې څه اثر وي که نه. د آخري اشاره فقط دې ته کوم، ګوره په افغانستان کې که فرهنګي ستونزې وي نو بجای دې نه چې امارت اسلامي دا ستونزې حل کړي، هماغې روحیې ته تقویه ورکوي. کوم کس چې تیار فکر کوي چې ما نجونې باید مکتبو ته لاړ نه سي، هغه نور له دې نه روحیه اخلي. ماشوم صاحب وویل چې ځینې داسې ستونزې مشکلات وي چې ضرورت د دې نه دی چې هغه ستونزې د خلکو ملت سره شریکې شي او ملت دې هم ډېر پاپشاري په دې باندې نه کوي چې هغه ستونزې ورسره شریکې شي. اما ولې ملت د دغه ستونزو نه خبر نه اوسي؟ کوم مشکل دی؟ ګورئ موږ خو دا نه غواړو چې امان الله خان غوندې جلب و جذب ولیږو، د خلکو کورو ته چې ماشومان هم ولیږي مکتبو ته. صحیح ده که ستونزې وي بعضې مناطق کې هغه به موږ حل کړو، خو دلته اساسي خبره دا ده چې یعنی کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. اخیر به ولس به درنه پوښتنه کوي. پلار چې خپل لور ته ورګوري او هغه نفسیاتي فشار لاندې سي ده، هغې ته به څه جواب ورکوي؟ خلک له افغانستان نه روان دي. بهیر صاحب د هغې ورځې نه چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې تړلې دي تر نن پورې څومره خلک د اسلامي امارت نه واقعي معنا سره خوابدي شوي دي؟ یعنې همدغې کړنې څومره خلک په دې باندې خفه کړي دي چې اسلامي امارت د دوی د اولادونو پر مخ د ښوونځي دروازې تړي؟ ګوره زه به درته یو فقط مثال درکړم. ډېر داسې کسان شته چې د امارت اسلامي د دریځ او د اسلامي امارت د ایډیالوژي سره موافق دي او خوشحاله و چې دلته یو اسلامي امارت په افغانستان کې قایم سي. هغوی نن مجبوره دي چې افغانستان ترکه کړي، هغوی نن مجبوره دي چې خپل لورانو مستقبل لپاره لاړ سي او بل چېرته یو مزدوري وکړي او خواري وکړي چې خپل لور یې مکتب ته لاړ سي. ولې دا کدرونه موږ له لاسه ورکوو؟ دا استادان دي، پانتون دي، دا ډاکټران دي، دا انجینران دي، دا وطن به اخیر څوک جوړوي؟ او ورځې نه لرو، موږ وخت نه لرو. ګورئ امارت اسلامي به یو وخت کې دا خبره کوله چې تاسو به ساعتونه لرئ خو وخت موږ سره ده. نن امارت اسلامي وخت نه لري، ولې چې هغوی مسؤل دي، نن هغوی یو حکومت کې دي او نړیواله ټولنه هم ترېنه هماغه تقاضا کوي، افغان ولس هم ترېنه تقاضا کوي. ډېره زیاته مننه کوم. هاشمي صاحب د مېلمنو خبرې مو واورېدلې.
یوې موضوع ته اشاره وشوله چې د نجونو پر مخ د شپږم ټولګي پورته د ښوونځیو د دروازې په بندېدو سره ډیری فامیلونه افغانستان پرېږدي، خپل شته څه چې لري هغه خرڅوي د دې دپاره چې ولاړ شي بل هېواد کې په اولادونو باندې زده کړې وکړي. او یا هم تاسو وایئ چې د یو رقم غربي رنګ لري. په لوی لاس همدا اوس افغانان موږ او تاسو دې ته نه مجبوره وو چې د افغانستان نه ولاړ شي او پښې سپکې کړي غرب ته ولاړ شي تر څو هغلته اقلا د خپل اولاد دپاره یو ډاډمن بستر رامنځته کړي. ګوره خو د افغانان صورت عموم سره مسلمانان داسې یو محزومین دي له داخله چې شکسته خورده دي چې د هر شي حقوق د غرب په غوښتنو کې غواړي. مثال درته وایم، تاسې یارې ما پرېږدئ تر هغه زه د خپله مفکوره درته ورسوم. مثال د خبرې د موږ تقریبا 400 ورځې کېږي یا 500 ورځې کېږي چې د موږ افغانان له دې چې تښتېدلي دي په کمپونو کې پراته دي، په دوبۍ کې، په ابوظبي کې، په قطر کې، په بلغاریا کې، په رومانیا کې، په حتی په توګو کې. توګو په افریقا کې داسې مسکین دولت دی چې هغه خپل ډوډۍ نه لري. هغه کې ښځې پراته دي، ماشومان پراته دي، خلک پراته دي. دغه خلک چې د دې دپاره چې وایي منډې وږي چې د امریکا لمن ونیسي، نو په غرب کې به زه ژوند وکوم، خو هغه خلکو ته تر دا اوسه هغه غرب ویزه نه ورکوي. آیا موږ د دغه دپاره موږ کمپاین ته ضرورت لرو چې اوس هغه خلک له هغه مشکلاته چې هره ورځ هغه خلک په کمپونو کې مظاهرې کوي، هغه خلک اعتصاب غذایي ته رسېدلي دي، هغه تر دې پورې چې قاضي القضات د هغه دولت چې دلته په زرهاو مسلمانان د ده په امضا باندې اعدامېدل هغه په کم کې مري. آیا دا غرب له موږ سره رښتینې ده؟ آیا دا څوک ضمانت ورکوي؟ مثال درته وایم، زه نه غواړم چې دا موږ سیاسي کو حتی حقوق بشر. زه درته وایم، ما لنډ مثال درته ویل، ګوره غرب سره ټول عالم اسلامي هره خبره چې کړې ورسره منلې ده، تر دې اندازې پورې چې په سعودي کې اول ورځ د هالووین چې هغه یو شرکي، یو ناروا، یو حرام، حتی ارتودوکس د مسیحیانو هغه ناروا بولي. په سعودي کې هغه خلک هلته خپل احتفال جوړوي یا خپل هغه پارټي جوړوي، خو بیا هم نیوکې پې باندې کېږي، په اقتصاد په هر شي باندې جنجالونه ورسره راپورته شوي دي. فیفا قطر په دې 12 کاله کې چې کله د فیفا ورلډ کپ وکټل، 240 میلیارډ ډالر په دغه د غرب شرکتونه مصرف کړل چې هلته سټیډیمونه جوړ کړل، هلته هر قرارداد تقریبا نیمایي غرب وړی ده. خو نن چې کله هم جنس بازان غرب قطر ته نه پرېږدي، هغه خلکو کمپاین د دې په ضد شروع کړی. د ما خبره په دې چې کې ده، زه بهیر صاحب ته دونه وایم، محمدي صاحب ته دونه وایم چې موږ ولې د خپل کمپاین یا د خپل غوښتنې ولې د غرب په چوکاټ کې کوو؟ موږ داسې وایو، زه داسې وایم، زه وایم چې په افغانستان کې موږ ډېر مشکلات لرو. یو له مهمو مشکلاتو، یو له مهمو ستونزو څخه دا ده چې مکتبونه خلاص شي. دا زه در سره منم چې دا یو مشکل ده. موږ دلته اقتصادي کړاوې لرو، موږ دلته سیاسي مشکلات لرو، ملک دلته نور داسې مشکلات لرو چې موږ هغه کمپاین میشته خلک تر دا اوسه غرب ته کار کوي، تر دې اندازې چې خلک دلته رالیږي چې بغاوت وکړي. موږ ولې د خپل کمپاینونه هغه خلک چې ځانونه قدرونه بولي، هغه خلک چې د افغانستان نخب ځان ته بولي، هغه خلک چې د اسلام پالو په چوکاټ کې کار کړی ده، ولې موږ د خپل غږ د امارت اسلامي له مسؤلینو سره نه یو ځای کوو چې موږ خپل حقوق ټول له غربه واخلو؟ موږ په رسمیت نه پیژني، ولې نه پیژني؟ مخکې اشاره وکړله که نه بهیر صاحب ډېر ښه ویلې چې د علت باندې راځئ بحث وکړو. ولې علت یې څه دی که نه؟ علت زه درته راځم، زه سعادت صاحب درته راځم، هیله کوم ما پرېږدئ. موږ دلته بانکي سنکشن لرو. حال دا ده چې بانک سیستم په ټوله دنیا کې ازاده خبره ده، دا د خلکو پیسې دي نه د حکومت. دغسې نور ستونزې ټول راواخله. د حقوق بشر دا مهمه خبره نه ده چې تا تقریبا کم له کمه 50,000 نفره یا 80,000 نفره په کمپونو کې په د حیوانیت په شکل باندې ژوند کوي، هغه ته نه هلته ویزې ورکوي او نه یې دلته رالیږي. او د هر کس په سر باندې ګوره بل ورځ مستند ویډیو نشر شو چې د هر کس په سر باندې هغه کمپنۍ چې د امریکایي د یو جنرال ملکیت ده، د هر افغان په سر باندې 6.5 ډالره د امریکا له حکومت اخیستی ده چې دغه کمپنۍ کې ګرځولي. زه داسې وایم چې راځئ داسې کمپاین شروع، هغه مشکلات، هغه شی چې د غرب له موږ سره ظلم کوي، د هغه دپاره یو کمپاین شروع کړو چې هغه په مخ بوځو چې کله د تعلیم وخت راغی، اوس خو کال تیر شو، په هغه وخت کې بیا داسې کمپاین شروع کړو چې د اخوندو ته
دا د تعلیم چارې ډېره زه زیاته وایم مننه هغه کوم هاشمي صاحب. هغه کمپاین ته کور رسېږو. د ودان اماراتي مسؤلین ګوره او علت یې در وښیم، زه به در سره ومنم. ګوره زه به یو څه درته ووایم، دا مکتبونه به مخ خلاص شي، کله خو دا غرب به بیا بله پلمه لټوي. یا بل ورځ د امریکا تقریبا 2 میاشتې هاشمي صاحب پلمې موږ نه په پلمو بحث نه کوو. د افغانانو حق دی، حق باید ورکړل شي، اجازه ورکړل شي چې مکتبو ته ولاړ شي. دا د افغانانو حق نه ده چې هغه په کمپونو کې پراته دي. 500 کاله 500 ورځې کېږي چې نه ډوډۍ سمه ورسېږي نه صحت. هغه کمپونه خو لا څه کوي؟ دا اوس د افغانستان دغه هغه د قندهار او هغه کې وګوره چې دغه په سرحدو باندې څال دی. هاشمي صاحب خلک همداسې په زرګونو ځوانان د افغانستان نه تېښته کوي، فرار کوي. اول باید د دې دپاره کار وشي، دغه راوګرځي. سادات صاحب محترمه، زه به یو څه درته ووایم. دغه بهیر صاحب، دغه محمدي صاحب، دا ځوانان دي په سیاست کې کار کړی، سیاست ورته معلومیږي. یوازنی چانس د موږ دپاره الحمدلله دا ده چې موږ خپلواکي ترلاسه کړې ده. موږ راځي سیاسي مبارزه وکړو چې افغانان یو موټی سي، افغانانو داسې وکړو چې خپل حقوق له دې ظالم غربه څخه واخلو، نه داسې چې ټول خپل مهم شیان پرېږدو او هغه خلک چې غرب یې ډنګوي په هغو باندې په هغو ډول باندې. مننه کوم هاشمي صاحب، سلامت سه چې محمدي صاحب وخت ونیسو. محمدي صاحب د هاشمي صاحب خبرې مو واورېدې. هاشمي صاحب ګوره سادات، یوه خبره اجازه غواړم. مهرباني. ګوره 2 میاشتې مخکې د وزارت خارجه د امریکا یو مهم مسؤل چې نوم یې له ما چې اوس هېر سوی ده، په خپله هم دا خبره وکړله چې د افغانستان رسمیت پېژندنه د ښځو د تعلیم پورې تړاو نه لري. که دا پرېږدي که نه پرېږدي، ولې هغه خبره موږ میدان ته نه راچوو؟ هغه خو نو تاسو د دې په خاطر باندې ښوونځي، یعنې تاسو فکر کوئ چې دې په خاطر ښوونځي تړلي دي چې غرب یا نړۍ اسلامي امارت په رسمیت نه پېژني؟ په دې خاطر دا د افغانانو حق دی، هغه به په رسمیت پېژني که نه پېژني، اما افغانانو ته خپل حق ورکړل شي او اجازه ورکړل شي تر څو زده کړې وکړي. دا خبره محمدي صاحب وکړه چې دا علت ده. ما درته ویل چې دا علت نه ده. موږ تاسې باید خپل ستونزې او اولویات وپېژنو چې اول کارونه مهم کور د ودان. هاشمي صاحب چې د محمدي صاحب وخت مو بیخي زیات ونیو، سلامت سه. بیرته راګرځم تاسو ته هاشمي صاحب. محمدي صاحب د هاشمي صاحب خبرې مو واورېدې، د ځینې نقدونه هم درلودل ستاسو په خبرو باندې، او دوی یو شي ته اشاره وکړه چې راځئ د غرب د چوکاټ څخه راووځو. د ښوونځي د نجونو پر مخ د ښوونځیو د دروازو پرانیستل هېڅ د غرب په خاطر باندې مه خلاصوئ، اما دغه تر کومه ځایه پورې د افغانانو مسلم حق دی او څومره زر چې کېږي باید دوی د خپل حق ته لاسرسی پیدا کړي؟ سادات صاحب، زه هاشمي صاحب ته یوه خبره کوم. زه دا نه وایم چې موږ د امریکا لپاره ژوند کوو. موږ د امریکا سره هیڅ کار نه لرو. موږ په افغانستان کې اوسو. د بهیر صاحب خبره، زه په افغانستان کې پاتې یم. په همدغه سختو حالاتو کې زه غواړم د ملت سره، زه غواړم د خپل دولت سره اوسېږم. زه د دولت مخالف نه یم. زه دا غواړم چې زموږ د دولت نور هم کلک سي، زموږ د دولت اصلاح سي، د خلک راضي سي. سادات صاحب وایي چې دا علت نه دی، ښوونځی علت نه دی، حقوق بشر علت نه دی چې موږ په رسمیت نه پیژندل کیږو، فقر علت نه دی. نړۍ موږ نه څه غواړي؟ موږ د نړۍ لپاره کار نه کوو هیڅ کله. تاسې راسئ ښوونځی دلته پیل کړئ، د کادرونو نه تاسې کار واخلئ، حقوق بشر تاسې مراعات کړئ. غرب د موږ بیخي په رسمیت ونه پیژني. موږ د غرب لپاره ژوند نه کوو. موږ الله لرو. مسلمانان په دې عقیده دي چې زموږ دا د هاشمي صاحب خبره واقعیت خبره دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی ماسې ویل چې د تا نه به تر هغه وخته پورې نه راسېږي حتی تتبع ملتهم، چې تاسې د هغې ملت یعنی ته یهودیت قبول نه کړې. خو زه دا وایم موږ یهودیت نه قبلوو، موږ امریکا نه غواړو، موږ فرانسه نه غواړو. مستقل افغانستان لرو، الحمدلله، شکر دی. خو راځئ د مستقل افغانستان لپاره کار وکړو، که کار ونه کړو. خو راځئ د ښوونځي پیل کړو، ځوانانو نه کار واخلو، د کاري زمینې مساعد کړو. موږ زه وایم هاشمي صاحب وایي موږ اقتصادي ستونزې لرو. کله چې موږ د یو افغانستان په سطح باندې اقتصادي ستونزه لرو، نو موږ اقتصاد کادرونو ته ضرورت لرو، هغه خلک ته ضرورت لرو چې د هغوی د اقتصاد په ډګر کې تعلیم یې کړی دی. نو تاسې راځئ، اقتصاد وزیر صاحب باید یو هغه څوک وڅوکي چې هغه د اقل دکتورا ولري په اقتصاد کې. اما دوی وایي دا سیاسي پوسټونه دي که نه؟ خو سیاسي پوسټ نه اوسېږي، بعد اقل داسې یو څوک چې هغه د هغې وړتیا ولري، هغه خو اوسېږي که ونه اوسېږي. که وزیر صاحب کار نه کوي، مشاورین خو باید اقتصاددان اوسېږي، معاونین خو باید اقتصاددان اوسېږي. تاسو خو هېڅ چا ته چانس نه ورکوئ، هېڅ څوک ته. نه ما ته چانس ورکوئ، نه احمد ته چانس ورکوئ، نه محمود ته چانس ورکوئ.
هاشمي صاحب ته بله خبره وکړو زه ما مخکې تاسو ته وویل که نه اقتصادي ستونزې به لرو. هاشمي صاحب څه وایي؟ مهرباني هاشمي صاحب څه دې ویلې؟ د اقتصاد استاد ده، دکتورا پکې لري، د اقتصاد د وزارت معین ده. داسې نور هم مشارکت شته. ګورئ موږ مشکل په دې کې ده، زه فقط یو شی خبره درته کوم استاد محترم. زه وایم چې راځئ چې د خپلو غوښتنو د غرب له همغږي سره ونکړو. زه وایم غرب دا خبره ټینګه نیولې ده، راځئ موږ تاسې پرېږدو چې د امارات مسؤلین څه کوي. زه لنډ مثال درته وایم. تا د کانکور خبره وکړله، ګوره په دې تېرو 20 کلو کې نه، په دې تېرو 40-50 کلو کې دغسې شفاف کانکور چې حتی یقین وکوه چې د ما زمن پکې ناکامه سوي دي په د هغه کې چې د هغې فارمسي ویلی، زه خوشحاله شوم. په دې خوشحاله شوم چې دا خلک کار کوي، دا خلک د هر شي دپاره زمینه سازي کوي. امارات اسلامي مسؤلین متحدین دي، 15,000 کسان د حکومت کې کار کوي. هاشمي صاحب طالب هغه متخصصین دي. هاشمي صاحب د محمدي صاحب وخت مو بیخي زیات ونیولو نن، اجازه ورکړئ چې محمدي صاحب خبرې. هاشمي صاحب زه دا وایم چې د بهیر صاحب خبره د ښوونځیو د خلاصون لپاره د امارت اسلامي اکثره مشران هم دوی خپل غږ یې جګ کړ چې موږ غواړو چې ښوونځی په افغانستان کې پیل سي، ځکه دا اشد د ضرورت دی. ما تاسو ته مخکې هم ویل، د همدغې ډګر نه ما وویل چې الله تعالی په قرآن عظیم شان کې فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي قل ووایه پیغمبر د خپل امتیانو ته ووایه، د نړۍ ته ووایه هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون. آیا برابر دي هغه خلک چې پوهیږي او هغه خلک چې نه پوهیږي؟ او یا دغه دی چې بل حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، وایي د یو باب علم زده کول دا بهتره دی د زر رکعاته فرضي نفل څخه چې موږ نفل څخه. نو د علم د اشد ضرورت دی. یوه خبره سعادت په بخښنې سره چې دلته حق ضایع کیږي، یوه خبره. هاشمي صاحب زیات وخت ونیولی. بله خبره دغه دی چې که د کانکور خبره او راضي به هم نه وي د کانکور خبره یادېږي. د کانکور خبره خو موږ زه وایم زه دلته چې راځم زه د خپل حکومت مثبت او منفي کړنې زه یادوم. مثبت یې دغه دی کانکور واخیستل ډېر ښه. مننه که محمدي صاحب بیرته د حل لار بیا مې تاسو نه پوښتمه. بهیر صاحب د هاشمي صاحب خبرې مو واورېدې او د دې ترڅنګ یو موضوع ته اشاره وکړه چې په نورو هیوادونو کې چې افغانان دغه د نظام په تغییر سره تللي دي، په کمپو کې پراته دي، هغلته هغه حکومتونه یې غږ نه اوري او هیڅ امکانات هم نشته دي ورته او بیرته د راتګ دپاره هغه نه لري. اما دلته افغانان د خپل حکومت نه دوی پوهیږي چې دا حکومت مسؤول دی او د دوی څخه دې غوښتنه کوي. یو مسؤول حکومت په توګه له دوی څخه دې غوښتنه کوي چې د ما حق راکړه، زده کړې، د ما حق دی او قانون د حق ماته راکړي. ګورئ زه به خلاصه وکړم د هاشمي صاحب د استدلالونه چې ولې دا کمپاین باید ونسي. یو یې راته ویل چې دا وخت یې غلط ده، ورته مې ویل دا مخکې مو او دا به د دې نه بعده مې. بیا یې راته ویل چې اقتصادي ستونزه ده. موږ ویل چې والا دا اقتصادي ستونزه خو ټولو کې ده، راځئ دغه حل کړو، راځئ پرې خبره وکړو، موږ به در سره مرسته وکړو، نړیوالې ټولنې سره به خبره وکړو. بیا ویل چې دا کمپاین غربي ده. ما پوښتنه ترېنه دا ده چې د امارت اسلامي چارواکي چې ولاړیږي او د مکتبونو د خلاصېدو په حق کې خبره کوي، آیا هغوی هم د غرب خبره غږوي؟ ګوري دا بحث ټول موږ بحث دې ته لاړی چې په قطر کې همجنسګرایان باید وي، هالووین پارټیانې وي. دا ټول ګوره واټ اباوټزم ده. اساس د موضوع دا ده چې افغانستان داخل کې یو ستونزه ده او دې نه مهمه ستونزه نسته. هغه دا ده چې نجونې 400 ورځې د درس ضایع سوې او دې په اړه باید خبره وسي او حل سي. اما دلته لیدلوري اختلاف دی. تاسو وایئ چې دغه تر ټولو مهمه ستونزه ده د افغانانو دپاره. اما هاشمي صاحب ته دغه څه لومړیتوب نه لري. دی وایي د دونه نور لومړیتوبونه شته دي چې د هغې دپاره باید غږ پورته شي. خو هاشمي صاحب به یو علت لري چې نه غواړي چې داسې کوم دریځ بیان کړي چې هغه د اوسني پالیسي سره موافق نه وي. خو د خپل امارت اسلامي ډېر خپل نفر دا خبره کوي چې مکتبونه یو اساسي تقاضا ده او دا باید حل سي. ګوري موږ تاسو خور ویډیو راووتله پرون د تورخم په دروازې کې جنسي تجاوز پې کیږي او هغه زاړي. هغه به ولې روانوي؟ کاشک موږ دا وطن ورته جوړ کړی و چې نن هغه نه و مجبوره سوی چې هغه لاړ سي او د تورخم په دروازې کې ورسره تجاوز وسي. راځئ دا قضیې سره حل ډېره زیاته مننه کوم. هاشمي صاحب 2 دقیقې وخت لرو او هیله مې هم دغه ده چې په هغه خپل وخت کې هغه خپل مسیج ورسوو د حل پر لارو چارو او د دې ترڅنګ د اسلامي امارتي مشران هم د دې غوښتونکي دي چې څومره زر چې کېږي د نجونو پر مخ د ښوونځي دروازې خلاصې شي. بیا که دا د نورو خلکو غږ غربي غږ وي، د هغوی غږ بیا هغې ته کوم نوم ورکولی شي؟ سعادت صاحب محترمه زه یم غوښتونکی یم. زه یو څه درته وایم. زه دونه وایم چې دا ملګري آیتونه د قرآن شریف وویل، خو موږ داسې ډاکټران لرو
چې په خپل ویتر لمونځ نه پیږي. آیا خدای پاک دا قرآن شریف چې وایي چې هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون، هغه ته ویلي چې ته ډاکټر سه او خپل احکام د مزد کوه، د خپل روزې مزد کوه، د خپل حدود مزد کوه، هغه به خپل مشکل دین په مزد یوه کوه. ډاکټر کې وي. فکر نه کړم یو چا چې د ښوونځي نه فارغ شوی وي هغه د دغه موضوعات ونه وایي، ځکه موږ او تاسو یو اسلامي ټولنه ده، نصاب مو اسلامي دی او دغه ټول موضوعات په هغې کې شته. ما لنډ مثال درته وایم، ما خبر درته وکړه. اوس زه څه وایم؟ زه فقط یوه غوښتنه لرم له د موږ نخبه څخه، دا اوس چې موږ کدرونه مثلا حکومت نوي خلک نشي ګمرالی، سبب اقتصادي سبب ده. دا یو د موږ پروژې که دلته شروع سي په افغانستان کې یو کادر نه حتی یو کارګر هم بېکاره نه پاتې کېږي. خو دغه د غرب له بندیزونو سره چې دلته کمپنۍ خپلې پیسې نسي ترانسفر کولی، کار دلته نسي شروع کولی، ډېر شیان دي چې دوی په هکله کې بندیزونه دي. د افغانستان دا ټوله ستونزه چې ده د غرب د امریکا د ظلم په اساس باندې روانه. دغه ستونزه د غرب او امریکا سره څوک حل کړي؟ هاشمي صاحب ګوره 20 کلنه جګړه مو ورسره حل کړه، د 20 کالو جګړې په اړه نتیجې ته ورسېدی. دغه وړو موضوعاتو په اړه باندې ولې د غرب سره نتیجې ته نه رسېږو؟ مشروع ګټې د دواړو خواو په نظر کې ونیسو. ولې نه رسېږو؟ زه دلیل درته وایم. غرب دا درته وایي چې دغه غله چې مې 20 کاله در باندې مسلط کړي وو دا بېرته راوله. هر دولت ځان ته یو کس غواړي خو هغه مه راوله، واقعي افغانان راوله چې ټول افغانان پرې راټولېږي، که نه د غرب نه د افغانانو ومنئ. وسعادت صاحب محترمه، دا اوس واقعي افغانان دا 15,000 دا اوس څه شی دي؟ دا صادر شوي دي. ډېره زیاته مننه کوم هاشمي صاحب. دا امپورټ دي، دا څه شی دي؟ ته ولې داسې کوې؟ خو دوی د وړتیاوو پر اساس یې راولی، داسې نه چې هغه د تقسیمات وي که نه په موټي باندې تقسیموي، هغسې خو بیا په حقدار ته نه سپارل کېږي. یو د ګمارنې کیسه ده، ګمارنې کیسه په ټوله دنیا کې ګوره د امریکا د دې دپاره جنګ کوي چې جاب کریشن کوي، یعنی کارونه خلکو ته وموندي. کور د ودان هاشمي دا صاحب، په ټوله دنیا کې مننه کوم چې د محمدي صاحب وروستی وخت هم ونه نیسو. هاشمي صاحب خیر، دوی خو دا اوس چې په دې حکومت کې کار کوي خو دا افغانان دي که نه، د افغانان کورنۍ پې باندې اوسي. ډېره زیاته مننه هاشمي صاحب. په ډېر لنډ ډول سره محمدي صاحب څه ډول څه پکار دي؟ کوس غږ هم په اجتماعي پاڼو کې پورته کوي، وایي غږ دیم غربي غږ دی. اوس څه ډول وکړو چې اقلا د نجونو پر مخ د 6 ټولګي پورته د ښوونځي دروازې خلاص شي؟ سعادت صاحب خبره په دې کې دی چې هغه د بعضه خبره زه خو طالع نه لرم، په دې برنامه کې ماته بیخي وخت پیدا نه سو چې زه وغږېږم. بل وخت لپاره تاسو مانه قرضدار یاستئ چې زه به پوره علمي بحث قرضدار هم هاشمي صاحب دی. انشاءالله بیا د هاشمي صاحب سره نږدې نه کینو په بله برنامه کې. خبره ده کې دی ما مخکې علت باید پیدا کړو، لنډ به درته ووایم. علت دا دی هاشمي صاحب د دې خپرونې د پیل نه اوسه پورې وایي اقتصادي ستونزې دا زه در سره منم چې موږ اقتصادي ستونزې لرو. زما معاش مثلا 10,000 اوس په 10,000 ته رسېدلی، زه هم اقتصادي ستونزې لرم، دولت هم لري. موږ د غرب لمنه باید پرېږدو. موږ دلته الحمدلله موږ او تاسې ډېرې ښه زیربناوې لرو، موږ او تاسې دلته ښه معادن لرو، دلته ښه کادرونه لرو. او بله خبره دغه دی چې دغه حکومت چې جوړیږي، هغه څوک چې حکومت درته جوړوي هغه بیرته هم درته چپه کولی شي. راځئ موږ نور غرب پرېږدو، نه د غرب نه حکومت غواړو، نه د غرب نه سیاست غواړو، هېڅ شی نه غواړو. راځو خپل ملت نه غواړو. ملت ته وایو چې ګورئ زه غواړم تا ته یو مستقل حکومت جوړ کړم، ته ما سره لاس راکړه. ملت درته وایي ته زما غوښتنې ومنه، ښوونځی خلاص کړي. که تاسې باور وکړئ که تاسې د هرې خویندې نه 15 روپۍ راټول کړي، د استادانو معاشونه هم کېږي، هر څه هم کېږي او ملت هم در سره تیار دی. معاشونه اوس هم په کور وایي ورکوي که نه؟ خو هر څه کېږي، دولت جوړېږي په ملت ډېره زیاته مننه کوم محمدي صاحب. کور د ودان خیر سه چې د بهیر صاحب وخت هم ونه نیسو. بهیر صاحب که راشو د حل لارې ته څه باندې 400 ورځې پوره شولې. یوه اندېښنه چې د خلکو سره ده هغه دغه ده، دوی وایي چې په تېر امارت کې هم 15 کاله ژمنې کېدې چې د نجونو پر مخ ښوونځي خلاصېږي، خلاص نه شول. همغه اندېښنه د ډېری خلکو سره نن هم شته. ګورئ اوس بل کال د تدریس ځایه سو. هاشمي صاحب اوس وایي چې اوس دا غوغا مه جوړوئ، درېیم کال ته بیا شروع وکئ که نه، او دا قضیه به څه وخت سره حل کیږي؟ ګورئ بیا وایم سیاسي کمپین نه ده، تقابل نه کوو، امارت اسلامي چارواکو ته احترام لرو، تینا فقط تقاضا کو به حیث د افغان باشندگان چې موږ دا مسلم حق دی د خویندو زر تر زره ورکړي. د دې غرب باندې دا نور ټول بحثونه دا ټول فرعي بحثونه دي. اساسي بحث دا ده یو فرمان دی ورکول سي، مکتبونه د خلاص سي، باقي نورې ټولې ستونزې د افغانستان ټول به یو ځای وو په همدې وطن کې سره حل کوو. او د دې ترڅنګ دوی ویلي که نه ښه به دا وي چې د ښوونځیو دروازې تړلې وي، او که نه که چېرته اصلاحاتو ته هم ضرورت وي
ښوونځي دې خلاص وي او هماغه اصلاحات دې راوستل شي د دې پر ځای چې د ښوونځیو دروازې تړلي سعادت صاحب نن ته لاړ شه د پانتونو ته او وګوره څنګه ګل ګل د موږ شاګردان یو ورځ ښځې ځي یو ورځ هلکان ځي او بیل بیل دي حجاب مراعات کیږي اسلامي اخلاق پکې مراعات دي ګوره دا څومره یو مثبت تغییر ده چې امارت اسلامي راوستی ده خو ولې دغه کار موږ د خپل پونځیو لپاره نسو کولی یعنی بهانه مه ورکوئ د افغانانو ته بهانه مه ورکوئ دا ملت ډېر ځورېدلی ده ډېر اوږد جنګ نه بعد اوس خوشحاله ده چې یو نوی نظام یو امن راغی په افغانستان کې دغه یو وړکي شي باندې مه خرابوئ ډیره زیاته مننه کوم کور مو ودان سلامت اوسئ چې خپرونه کې مو راسره ګډون وکړو هاشمي صاحب تاسو دې کور ودان وي سلامت اوسئ قدرمن لیدونکو له تاسو څخه هم مننه کوم تر بیا د خدای په امان